صلح گمشده و جنگ بی پایان در افغانستان نزدیک به 6 ماه از امضای توافقنامه صلح آمریکا با طالبان می گذرد. اما مردم افغانستان هنوز از مفاد این توافقنامه بی بهره هستند و هر روز در میدان جنگ قربانی می دهند. برخلاف انتظارها جنگ از سوی طالبان شدت نیز پیدا کرده. اگر حرف 6 ماه گذشته را کنار بگذاریم که در آن جنگ به دروازه های کابل و مراکز ولایت ها رسیده و تنها حرف 24 ساعت گذشته را بزنیم. شب گذشته مرکز ولسوالی کوهستانات ولایت فاریاب به دست طالبان سقوط کرده. در هلمند طالبان 2 حمله موتربم را اجرا کردند که در هر 2 نیروهای امنیتی افغانستان تلفات داشته. در کندهار نیز در یک درگیری 7 نیروی امنیتی جان باختند و به گفته منابع در 13 ولایت کشور جنگ خونین میان نیروهای امنیتی و طالبان در 24 ساعت گذشته جریان داشته است. ولی اینکه چرا طرفها دست از جنگ نمیکشند، کی میخواهد افغان کشی در افغانستان ادامه داشته باشد و بالاخره راه بیرون رفت از وضعیت کنونی چیست، در برنامه امشب بازنگاه با آن میپردازیم. من رازقیار هستم و مهمانانم برای بحث بیشتر این موضوع آقایان فهیم کدامنی، آگاه امور سیاسی، سردار محمد همدرد، معاون پیشین والی هلمند و بسم الله افغانمل، والی پیشین زابل از طریق خط سکایپ در برنامه با ما خواهند بود. خیلی خوش آمدین مهمانان عزیز. افغانمل سه بحث لطاسون پیلوم، چه روان دی فکر کوئی؟ بله، فکر کنم ستون زده کدامنی سه فکر میکنین چه جریان داره در افغانستان؟ شما میبینین با گذشت هر روز جنگ شدت پیدا میکنه، حتی به دروازه های کابل هم رسیده جنگ. بسم الله الرحمن الرحیم، سلام عرض میکنم خدمت شما، مهمان گرامیتان و همه بینندگان محترم تلویزیون خورشید. جنگی که در افغانستان جریان داره، جنگ حکومت افغانستان با یک حزب یا گروه سیاسی ناراضی افغانستان نیست. ما بیشتر از 2 دهه است که در مقابل تروریست های بین المللی می جنگیم. این تروریست ها که آل تقریبا در همه عموم 2 عنوان دارن، ولی در گذشته گروه های متعدد کوچک تروریستی از ملیت های مختلف و کشورهای مختلف جمع شده بودند و در زیر پرچم طالب ها در افغانستان علیه مردم افغانستان می جنگیدن. و جنگ کمافی سابق ادامه داره. هنوز تروریست ها تروریست های چند ملیتی است، از پاکستان است، چچن است، کشورهای عربی است، کشورهای دیگه جنوب آسیا است، کشورهای آسیای میانه هستند و اونا با همون گرایش انحرافی یا گرایش خیلی افراطی که از متون دینی دارن به خاطر یک سری اهدافشان در افغانستان جمع شدن و با مدیریت شبکه های استخباراتی دشمن با مردم افغانستان و نظام افغانستان در این سرزمین می جنگن. شما از توافقنامه بین از اونا و ایالات متحده امریکا یاد کردین. من می خواهم یادآور شوم که حضور قوای بین المللی در افغانستان بنابر یک ماموریت بین المللی بوده. به نظر من امریکایا یک اشتباه بزرگ را در اینجا مرتکب شدند که برخلاف همون اصول و موازین پذیرفته شده در شورای امنیت سازمان ملل متحد و قرارداد یا تفاهمنامه استراتژیک که بین امریکا و افغانستان بود، اینا رفتن با یک گروه تروریستی او توافقنامه را امضا کردند. ولی در او توافقنامه هم بعدا ذکر شد که مسئله کاهش خشونت است، یعنی شما را مثلا با مرمی راکت دیگه نمیزنن نمیکشن، ولی با مرمی کلاشینکوف و تفنگچه میکشن. منظور از کاهش در غیر از او جنگ گروه های تروریستی به خصوص از طالبا کماکان ادامه داره، هم حمله میکنن در بسیاری مناطقی که از فاریاب و اینجا و ارزگان شما یاد کردین و هم حملات انتحاریشان وجود داره. حتی در نقاط خیلی امن هومه شهر کابل ما معلومات داریم که فعالیت های شبانه دارن. درست. افغان مل سب که دماغ گوره ایز غوارم دی تاس خبریم وارم تاس وز پا قندار کشته تیر چلیر ساتون قنداریانو تخن نول. بله بله، سلامون و احترامات گران رازی پیار سپست
خپلونی محترم مېلمنو ته او خورشید نړیوال تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته. رښتیا هم نه یوازې تېر څلوېښت ساعته بلکې د کلونو را په دې خوا چې کوم وختونه دا ملک دلته یو جګړه شروع شوې ده او بدبختي را پیل شوې ده، هره ورځ افغانان خصوصا زموږ د سیمې خلک د غم پر چکر ناست دي او هره ورځ د یو بد خبر شاهدان. بله، اوس فکر کوي ولې باید وضعیت دغه نقطې ته راورسیږي؟ تاسو وینئ نږدې شپږ میاشتې د امریکایانو او د طالبانو د توافقنامې نه تیریږي، ولې تر څو چې وضعیت ښه سي ورځ چې تیریږي وضعیت بدتریږي، ورځ چې تیریږي افغانان خپل ژوند له لاسه ورکوي، ورځ چې تیریږي د افغانستان په حکومت هغه ساحه د حاکمیت او حلقه پې باندې تنګیږي؟ دا څو ابعاد لري، دا مسایل مختلف ابعاد لري. زه په جریان د پرونی کې جریان کې په ټول باندې انشاءالله بحث کوم، خو مهمه دا ده چې د دې جګړې دپاره څومره د ختم دپاره یا د سولې دپاره خبره د نیت او ارادې ده. زه فکر کوم چې له هغې ورځې نه چې د امریکې د متحده ایالاتو او د تاریخ طالبان افغانستان د خوا څخه طالبان اسلامي خوا څخه په دوحه کې یا په بل عبارت اسلامي امارت سیاسي دفتر له خوا څخه په دوحه کې د دوو د امریکې او دوی ترمنځ یو توقعات وسول، سیاسي توافق وسو. دغه توافق په اساس باید په دوو میاشتو تر دوو میاشتو کم موده کې باید بین الافغاني مذاکرات پیل شوي وای، او له مخکې د هغه نه 15,000 کسان د یو طرف نه او 1,000 تنه اسیران د بل طرف نه خوشي شوي وای، او په بین الافغاني مذاکراتو باندې کې دغه مشکلات چې اوس موجود دي دې ته حل لاره پیدا شوې. ولې په د دوحې د توافقات وروسته په لومړي سر کې د افغانستان حکومت یا تاسو د ارګ مطلق په دې بندیانو د خلاصون سره یو په یو شکل د اشکالو مخالفت ښکاره کړي، او له هغه وروسته بیا چې کله هغه د په اصطلاح د لوړې مراسم ترسره کېدل، یو ورځ د لوړې مراسمو د مخه پیل کې اعلان وشو چې 1500 تنه اسیران به د طالبانو خوشي شي، خو دا سلسله بالاخره بیا روانه شوله تر 4,500 کسانو پورې د طالبانو اسیران خوشي شوله، او د طالبانو دخوا هم په مختلفو ولایاتو کې یو تعداد دولتي اسیران، سربازان، عسکر خوشي شوله، او دا سلسله لړۍ روانه ده. ولې په دې وختونو کې د حکومت لخوا په څه کم 600 کسانو باندې چنګار او یا د هغو د نه خوشي کولو اخطار حالت بلې خوا ته واړوه، او یعنی افغان یعنی تاسو فکر کوئ ټوله ستونزه د افغانستان په حکومت کې ده، دوی بندیان نه خوشي کوي، دا د دې لامل سوی چې جګړه دوام پیدا کړي؟ همداسې فکر کوم د طالبانو او د امریکې د متحده ایالاتو ترمنځ چې کوم توافقات دي هغه باندې فیصله دا شوې ده چې 15,000 تنه پوره 15,000 کسان بندیان چې ستونه حکومت ته تسلیم شوي دي، لسونه یې لسکونه یې ټول د حکومت سره دي، او حکومت هم دا وعده کړې وه او په جریان کې دي. زه فکر کوم ارګ تاسفانه په ځینو مسایلو کې ډېر علاقمندي نه شي، خصوصا د سولې په مدار کې. دا اوس عملا د سولې دپاره د صالحې ملي شورا عالي شورا تشکیل شوې ده په راس کې د جناب ډاکټر صبح عبدالله فولاد، پر هم هغه مصالحې شورا خپل صلاحیتونه او مسؤلیتونه خپل شوي. سلامت شکر یو سلسله بله انشاءالله نورو مواردو ته اتمن تاسو ته بیرته درګرځو. افغان مال صاحب، هم در څه بوستا سووی نه چې جګړه ورځ تر بلې ډیریږي، مثلا که د دغه تیرو څلېرویستو ساعتونو امار وګورو په لسهاو افغانان هم د خوا د جګړې او ما خوا د جګړې بالاخره وینې په ځمکه توی شوې یا ژوند د لاسه ورکړی یا ټپیان دي، څه پیغام اخلی د دغه وضعیت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د میز میلمنو ته او افغانمال صاحب ته، تاسو ته او د تلویزیون ټولو درنو کارکوونکو او ټول ستاسو د تلویزیون لیدونکو ته خپل احترامات وړاندې کوم. ګورئ، تاسو ته معلومه ده چې موږ د جګړې
موږ هیواد شاوخوا د څلور لسیز خزافه موږ په یو دلته په یو رقم جنګ کې داخل یو او دا جګړه هم داخلي بودونه لري او هم خارجي بودونه لري او موږ همیشه پر دې باندې بحث کړی دی چې زموږ همسایګان او د سیمې هیوادونه ابر قدرتونه همیشه په افغانستان کې دلته جنګ ساتلی دي او قرباني د دغه جنګ چې دي موږ افغانان ورکو یو شی باندې باید دغه وکړو چې ټول افغانان توافق ولرو چې دغه جنګ زموږ نه دی دا جنګ د افغانانو خپل جنګ نه دی دا یو پردی جنګ دی ډیزاین سوی دی او راوړل سوی دی دلته فقط عملي کیږي په افغانانو باندې د دې دغه هغه وخت لا شو څرګند شو چې طالبان او امریکا تر مابین یو تړون لاسلیک شو په دې باید ټول افغانان اوس کامل اتفاق وکړي چې دا جنګ زموږ نه لومړی ورځ زموږ و نه اوس زموږ دی ښه اوس مسله دا ده چې دا جنګ کې خو تاسې ولیدل چې جنګ کې خو بغیر قربانۍ څخه خرابۍ څخه وژلو څخه خرابولو څخه په جنګ کې خو بل شی نشته جنګ خو تباهي ده او همیشه موږ ویلي دي چې دا جنګ باید ختم شي او ډېر خطرناک جنګ دی او دلته د ورځې شاوخوا ولسي او د دواړو طرفو څخه دلته په سلګونو کسان قرباني ورته ورکوي او دا په ډېرې لویو قربانۍ باندې دلته داسې جګړه کیږي چې بستا فامیلونه ختم سوله او دا د مژده د دې هغه اغېز وینو اوس خبره دا ده چې په دا وروستیو کې د سولې لپاره یو ډېره ګړندۍ هڅه راپیل شوې ده د خلیلزاد په مشرۍ باندې د امریکا متحده ایالاتو لخوا تاسو ته معلومه ده چې کله د سولې خبرې شروع سولې ډېره هیله مندي وه او ډېر افغانان دې ته خوشحاله وه او اوس هم افغانان خوشحاله دي چې بغیر سولې څخه د وطن نه چلیږي او نه موږ هدف ته رسېدلی شو په دغه جنګ کې د جنګ سالارانو د غاصبینو د غلو او هغه کسان چې دا اوس د حکومت چوکۍ په پیسو رانیسي په دغه جنګ کې د هغوی ګټې دي او کله چې صلح راځي امن راځي او دلته ثبات راځي دلته به کار اهلي کار ته سپارل کیږي دلته به عدالت وي دلته به وضاحتونه وي اوس خو هر څه ګونګ دي تاسو وینئ دا اوس حکومت نه د ننه دلته ښه منیجمنټ کولی شي نه خلکو ته خدمات وړاندې کولی شي فساد یې ډېر اعلنی دی او تاسو وینئ یعنې په ډېرې بې شرمۍ سره حکومت دا اوس په فساد کې دخیل دی او دی هغه د اشرف غني هغه شعارونه چې عداله عمري عدالت به راولم او دا به کوم و هغه به کوم هوایي پروژې ډیزاین کړلې چې دا پروژې هغه ټولې خیالي خبرې شوې او د دې تر څنګ په زموږ په دا وروستیو کې هیله دا وه چې ولسمشر اشرف غني به سولې ته یو ډول دغه ورکړي متاسفانه دی د سولې په وړاندې خنډ ودرېدی دا اوس تاسو مخکې پوښتنه وه چې دغه دی د طالبانو د امریکا تر مابین لاسلیک شو یو د سولې پروسه مخته ولاړه او حکومت ویل چې بس موږ او خلیلزاد براتلی هر ځل به دوی سره مشوره کول کله چې اخیری خبره په 1500 بندیانو یا 1600 بندیانو باندې دومره افغاني مذاکرات شاته غورځوه او د خپلو شخصي ګټو لپاره د خپلو مفادات لپاره بیا نو ملي شعارونه ورکوي تر دغه عنوان لاندې دوی ملي شعارونه کوي ولا موږ د افغانستان د ملي ګټو مدافعین یو او موږ دا یو او دا تورستان او پلانګه دا خبري اوایي دي دا خبري نور نه دي پکار څلور نیم زره خوشکړه کوم ځای ونیم چې د 1500 نور ګوره زایو چې درته ام نه ادب دادی ګوره جګړه ګوره د خواته تو ولسم او زیو شکردری ولسوالۍ رسیدلی اخو ته ارغندې ترغلی بګرامي خپل اوس د کابل دننه طالبان فعالیت لري ګټه څه ده ګوره زه طالبان دی ګوره یو پروتوکول اوس یو تړون اوس تړون کې څه خبرې کې ځای باید عملي شي تړون وو څو تړون کې وضاحت دا غدې چې دغه بندیان به د حکومت علاقې دغه به دوی د طالبانو علاقې او ډیر ژر به موږ بین افغاني مذاکرات ولې ګورې په تړون کې دام راغلی دلته امدار څه چې تاریخواله باید کمیږي دا اوس تیرو څلیرستو ساعتونو کې عملا په دیار لس ولایتونو کې طالبانو بریدونه کړی او ټول تهاجمي بریدونه نه دی کې ګوره که طالب بریدونه کوي هم شکار نه کوي ګوره بریدونه نه دی پکار نور وخت دی چې موږ باید سولې ته ورسېږو حکومت دی هم ګوره ما زه یعنی منه هیڅ طالبان ملامت دي ګوره زه ګوره زه تا ته دا وایم موږ دغه د سولې جریان زه د افغانستان سولې بدلون بنسټ کې دا دوه کاله موږ عملي د سولې په دغه کار کوو دا اوس خو چې یو هغه وضاحت چې دا وایو پروتوکول د امریکا او طالبانو تر مابین زوسو په همدغه ورځ د امریکا استازی رالی د جمهور سره دلته پروتوکول امضا کوي یو پروتوکول په دوه کې امضا سو او پریکړه دا وسول چې دا بندیان به 6000 به دوی لکی او دا به زر بندیان به دوی لکی ټول لا سو 1500 پات سو دا 1500 به څه مسله ګوره زه ته حکومت بالکل دی ګوره طالبان نه زه ملامت ګور زه شو ته زه دا درته وایم حکومت د سولې لپاره میکانیزم نه لري زړه پرېښ درته وزارت طالب میکانیزم ولس اتلس کال کې دا د سولې په نامه باندې څومره پیسې را لیدا غ پیسې به د یواد په بیا رغونه کې مصرف کړی وي ټول شعار او دروغ و د ملت په سترو کې خاوري اچول و اوس هم حکومت د سولې لپاره میکانیزم نه لري
حکومت د سولې په وړاندې خنډ دی او زه دا ورته وایم ګورئ سوله د چا شخصي نه ده. افغانستان ملت هم ګوره تاسو وینئ ګوره په جګړه کې د حکومت ګټه څه ده؟ ګوره زه حکومت د شلو غلو د شلو جنګ سالارانو د شلو غاصبینو چې دا ملت یې ټول ګیروګان نیولی دغو ګټه ده. د ملت ګټه نه ده. اوس ملت ګوره ملت د افغانستان ملت سوله غواړي. د افغانستان ملت فرد سوله غواړي او دغه غله چې دلته حاکمان دي دلته اوس حاکمان دي کورونه یې دلته نسته اولادونه یې دلته نسته او دوی د افغانستان په سرنوشت باندې لوبې کوي. دا اوس نه د دوی اولادونه وژل کېږي نه د اشرف غني لور وژل کېږي نه زوی وژل کېږي نه په دغه ار کې چې دا نور ناست نه د دوی اولادونه دوی ګوره ملي شعارونه چې ورکوي دوی دروغ وایي دوی هغه د خپل فساد له منځه وي چې دا اوس په فساد کې تر غوږو پورې ټول غرق دي ټول بغیر د حکومتدارۍ څخه دوکانداري جوړه کړې ده. دوی دیوال دلته نظام جوړ کړي دوی دیوال دلته اصلاحات راولي. زما ګوره زه بیا همدا خبره کوم د سولې مسله یو ډېره بارزشته مسله ده. دغه ناخوالې چې دا اوس موږ تاسو پر میزونو باندې هر ورځ ارقام اعلانوو چې دغونه خلک وژل کېږي دا په سولې سره دغه مسله ختمېږي. کدومانی خب شما حداقل 6 ماه گذشته را اگر بررسی بکنین خونین ترین هفته ما در جنگ 18 ساله افغانستان در می 6 ماهی که طالبا با امریکایی ها توافق کردن را شاهد بودیم. هر روز میبینین بین 50 تا 100 سرباز از این کشور کشته میشه. طالبا بالای مراکز شهرها حمله میکنن بالای ولسوالی ها حمله میکنن. جنگ تا شکردره و قره‌باغ و گلدره و نمیفهم ولسوالی های 14 ولسوالی کابل رسیده. ترورها ادامه داره. دمی میان کل بار ملامتی سر حکومت بفته و بگویم که حکومت اراده بر صلح نداره. فکر میکنین نمی عادلانه است؟ به نظر ما بهتر است که در مورد تمام کشته شده هایی که از عزیزای ما در قوای مسلح فعالیت میکنند ما همون لفظ شهید را به کار ببریم. ما بپذیریم که جنگ در افغانستان جنگ بین دو تا دکاندار همسایه نیست. یک طرف یک گروه تروریستی است و یک طرف دیگه با همه مشکلاتی که وجود داره حکومت افغانستان است. پس از توافقنامه که بین امریکایی ها و طالب ها در دوحه قطر صورت گرفت طالب ها عملا خواستند که حکومت افغانستان را دور بزنند. اونا پیهم میگفتند که ما توافقنامه را با امریکایا کردیم باید 5000 زندانی ما را امریکایا آزاد کنند. اینا حاضر نشدند که با طرف افغانی هم در این مذاکرات بشینند. هیئت حکومت افغانستان به دوحه رفت. طالب ها حاضر نشدند که با هیئت افغانستان ببینند. ای کاش نماینده ها یا سخنگوی های حکومت اینجا می بود که اونا پاسخ می دادن. حکومت به قدر کافی از مجراهای مختلف تماس گرفت ولی طالب ها اونا حکومت افغانستان را یک حکومت دست نشانده می دانن. یک افغانستان را خدای نخواسته یک کشور اشغال شده می دانن و جنگ خود برحق می دانن. اونا هنوز هم ادعا دارن که پس از خروج قوای خارجی از افغانستان با همو بیرقهایشان مسلح به شهرها میآیند دوباره پایتخت را میگیرند شهرهای افغانستان را میگیرند و همون نظام سقوط شده ایشان را دوباره احیا میکنند. یعنی میگن به زور اینا فکرشانی است به زور باید به قدرت برسند. بله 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 اونا تمام مامورین حکومت افغانستان در 20 سال آخر افراد وابسته به خارجی ها میدانند. بله صحبت های آقای همدرد را شما شنیدین. آقای همدرد دیدشانی است که بزرگترین مانع رسیدن به صلح در افغانستان حکومت فعلی است. ما پیشتر هم گفتم کاش سخنگوی های حکومت میبانند جواب میدادند ولی ما قرار معلومات خود که همه ما داریم حکومت بارها دروازه را باز کرد. از امو اول زندانی هایشان را آزاد کرده رفت. زندانی هایی که محکوم به اعدام بودن اعدامشان نکرده. شما ببینید با هر جنایتی که طالب ها در ولایت های مختلف افغانستان کرده و افرادشان دستگیر شده اینا مستحق اعدام بودن هم قانونن و هم شرعن ولی حکومت افغانستان تا به حال ما دیدیم که در چند سال هیچ طالب را در هیچ چارایی آویزان نکرده. در حال که اونا هر فردی از حکومتی ما و شما را گرفتار میکنند به شکل فجیعانه به شهادت میرسانند. حتی محصل را که از ولایت میدان وردک در کابل درس میخوان وقت پس میره در بزادگاه خودش چند وقت قبل ما و شما در شبکه های اجتماعی دیدیم که یکی از محصلین را اونا به شهادت رساندند. برخورد طالب ها با مردم و حکومت افغانستان طوری نیست که ما حکومت را مقصر بدانیم. همه ممانعت ها به خاطر صلح هم یا بر سر راه صلح از طرف طالب ها ایجاد میشه. یک گروه تروریستی که بیشتر از دو دهه جنایت کرده رفتن
حکومت به نمایندگی از مردم افغانستان آغوش خود باز کرده و میخواد عفوشان کنه. مثل دیگرها که آمدن به پروسه صلح پیوستن، از اونها هم دعوت میکنه که بیان به پروسه صلح بپیوندن، ولی اونها به خاطر اهداف خاص کشورهای به خصوص که حمایت میکنه از طالب ها، تمام همین هست و نیست مردم افغانستان را میخواهند به باد فنا ببرند و به اصطلاح افغانستان را دوباره تروریست ها اشغال بکنند. وقتی قصه قسمه است آقای کدامنی، چرا حکومت انعطاف نشان میده؟ چرا حکومت هر روز میه 100 تا زندانی گروه را رها میکنه؟ از یک طرف خب جان سرباز را میگیره، از دیگر طرف دیدشانی است که به زور میاین باز کابل را تصرف میکنن. اگر طالب ها به این فکر باشند که کابل را یا شهرهای دیگی را تصرف میکنند، به نظر من هنوز در این وطن انسان های با وجدان و تن دوست خیلی زیاد است که حاضر هستند به خاطر دفاع از وجب وجب خاکی وطن در مقابل تروریست ها قربانی بدن. اینجا تنها بحث چند تا مامور حکومتی مطرح نیست. کشور ما تاریخ طولانی داره. ناممکن است که تروریست ها به همکاری ایادی منطقیشان بیان این کشور اشغال کنند. ما در دوره مقاومت دیدیم که با همه حمایت های گسترده ای که از طالب ها صورت می گرفت توسط کشورهای متعدد، شبکه های تروریستی، ولی در گوشه گوشه افغانستان مقاومت وجود داشت. این چراغ روشن بود. حال هم اجازه بدین گونه دیگه مطرح بکنم. ما از خاک خود در مقابل از اینا دفاع میکنیم. دفاع میکنید. شما طالب را تروریست میدانین، چیزی که آقای صالح هم دیدگاهشان اینه، می قسم است مشخصا در حکومت افغانستان، بعضی مقامات دیگه. وقتی طالب تروریست است، در کجای دنیا کدام حکومت آمده تروریست را رها کرده از زندان؟ با همین گپ ما مخالف هستیم که تروریست ها باید به اشد مجازات محکوم شوند. اگر تروریست ها از همو آغاز این حکومت در 20 سال اخیر اینا مجازات می شدن مطابق قانون، ما به این وضعیت دچار نمی شدیم. اکثریت مطلق کسایی که از زندان ها آزاد می شن دوباره رفتن به جبهه جنگ. چرا از اینا حداقل اگر از زندان آزاد می شد اینا را ساخته بودن در یک نظارتگاه کم آرامتر باید اینا تحت نظر گرفته می شدن. کدام عقل سلیم قبول می کنه که تروریست ها را دولت از زندان ها آزاد میکنه، 500 دیگه هنوز پیش دولت هست و اونایی که آزاد هم شده اکثرش رفته در جبهه جنگ، هر روز فرزندای از این ملت را به شهادت میرسانه و به خاطر لج سیاسیشان ای دیگرایشان را ما آزاد کنیم. من هنوز هم طرفدار عزیزم که حکومت افغانستان به اراده مردم افغانستان احترام بگذاره، اراده مردم افغانستان دفاع از وجب وجب خاک ماست، کشور بالای ما حق داره. تروریست ها در گرو شبکه های تروریستی هستند. اونا میخواین افغانستان را یک پایگاه و یک لانه تروریست های بین المللی بسازن. درست. در افغان مل سب سکایپ ستون زلری تاس سر باید در بست کدامنی سب و کداو در سر شریکم از گوری حکومت پا کافی اندازه خلق دستی و ایتی نتافی خود دلی تر سلور نیم زرو پوری بندیانی و خوشی کردی دا اوز د افغانستان امنیتی ځواکونه په یو نایلام سوي دفاعي حالت کې واقع دي، یعنی په طالبانو باندې بریدونه نه کوي. همدغه رقم ګوري آماده ده مثلا بې قید و شرطه کینی طالبانو سره خبرو اترو ته ډېرې دروازې یې ټکولې، ولی دوی دې آماده نه دي وغږېږي دغه حکومت سره. ګورې کله چې د امنیتي ځواکونو خبره کېږي، زه د امنیتي ځواکونو قرباني او د دوی سرښندنې همیشه ماده کړي دي، اما متاسفانه کشکې په دغه حکومت او په دغو سیاسیونو او په دغه جنرالانو کې احساس د دې وي دوی چې کله بیچارهګان قرباني ورکړي هغه مړې له نه انتقالوي دوی او هغه حقوق یې نه ورته ورکوي، پس له مرګه یې حقوق نه ورته ورکول کېږي. متاسفانه خبره دا ده چې کله چې موږ د سولې خبره کوو، سوله قرباني غواړي، سوله په دغه باندې نه راځي. دا د افغانستان قضیه چې ده دا اوس د څلور لسیز څخه خوا ته اویښتې ده، یعنې دومره یو اوږد جنګ دا په یو څو قربانیو باندې تر څو مسایلو به حکومت تیریږي، تر څو به طالب تیریږي او دلته به موږ یو دغهته ګوره. یو اول چې امریکا راله موږ دا اشتباه وکړله، امریکایان وویل چې طالبان توریستان یې موږ تر هغو غټ ډنګ پسې راواخیستې، د دې پر ځای چې د طالبان حکومت ړنګ سوی و د هغوی سره دغه سوی خود د وطن خلک دي، طالب خود د وطن سړی دي. طالب ګوره زه درته وایم، طالب خود د وطن ګوره زه درته وایم، طالب خود د وطن سړی دي. خو دا خو نه دی په کار، ګوره دا د پردوی خبرې دي. ګوره لاسونه پوین رنګ، ګوره زه درته وایم، نه ګوره په وژلو باندې، ګوره زه تاسو ته یو خبره وکړم، دا مسله په جنګ باندې څوک نشي حل کولی، دا مسله په جنګ هیڅوک هم نشي حل کولی. دا دلته دا اول لس کاله دغه سو امریکا غوندې یو غټ طاقت
ورسره کښېنستی هغه د یو دا کل څخه یې کار واخیستی. موږ افغانان باید بیخي پر دې خبره اتفاق. تاسو وایئ طالبان ترهګر نه دي؟ ګوره زه در نه ګوره دا خبرې ګوره دا د فردوی خبرې دي. اول زه درته وایم دا د ترهګر کلمه یو پردی کلمه ده. افغانان اصلا ترهګر نه پیژني. هر افغانان نه افغانان اول اوس ترهګر و نه اوس ترهګر دي. صحیح ده پردي خلک دلته راسي پردي که راسي زه د هغو په اړه بحث نه کوم. څوک چې افغان وي افغان ترهګر نه دی. افغان ګوره ګوره دلته یو جنګ ګوره وبښیم در صاحب ګورې راځئ بل ډول ووایو. اوس تاسو یې منم چې د طالبانو په لیکو کې تر 15,000 پورې بهرنیان جنګېږي که نه دا ترهګر دي که نه؟ ګوره ګوره زه به جوړ توم یو جنګ دلته روان دی یو نایلان سوی جنگ دی او ډیر خطرناک جنگ دی او بد جنگ دی او موږ هر ورځ قربانی ورکو د دې جنگ څخه. د دې قربانی څوک اخلي؟ او په ډیر د قربانی څوک اخلي؟ ګور افغانان اخلي د افغانستان ملت اخلي. نه ګور طالب وزنی د خلک قبل څو ګور زه نه دې ته چې هر څوک کدې طرف کې کپاغه طرف کې دلته یعنی جنگ ته موږ دغه ورکو هر څوک چې افغانان وزنی د شکار نه کوي په لوی لار کې ک طالبان په لوی لار کې مینونه شخي شکار نه کوي که سړکونه ګوره زه در همدا اعمال ترهګریز دي ګوره زه درته وایم د دې زه د دې اما مسله ده کله چې ته یو محصل کتکی سره پې پرې کوې کله چې ته د سړک په سر مین کله چې ته سړک جوړوې نو ترهګري خو شخص نه لري. ګوره زه درته وایم اوس مسله ده چې موږ د سولې بحث کوو. نن تا میز پر دې جوړ کړی دی چې په درو ولایتو کې چاودنې شوي دي او خلک وژل شوي او موږ اوس تازه سولې ته داخل شوي یو. دغه ورځ په قطر کې یو تړون امضا سو. اوس مسله دا ده چې 1500 کسانو باندې خبره ولاړه ده چې دا مسله خلاص شي موږ بین افغاني مذاکرات ته ولاړ شو. اوس خبره دا ده د دې دپاره چې موږ دوامدار سولې ته ولاړ شو باید موږ ذهنونه خراب نه کړو. موږ باید تخریش ایجاد نه کړو. موږ باید خبرې څه کېږي دا ذهنونه ګوره زه دا درته وایم د سولې مسله زه درته وایم د سولې کله چې موږ د سولې بحث کوو موږ دلته د دوامدار سولې بحث کوو دلته چې هر طرف په سولې کې خنډ جوړي دغه په وړاندې باید موږ اواز پورته کړو. ما درته وویل چې دا دومره کسان یې لس و دا 1500 کسان دي هم یې لسي. موږ باید ژر تر بل دا ولې نه وایي چې د یو انسان دپاره طالب راځي لس دانې نور وزنې ګوره فکر نه کوي هغه تاسو د طالب باندې خپل ویان لري خبرې جن ورڅخه وګوره ګوره ګوره منګر مسله دا ده ګوره کله چې موږ د افغانستان بحث کوو کله چې موږ د وطن بحث کوو کله چې موږ د ارزښتونو بحث کوو راځئ سلامت او ملامت سره معلوم کړو چې وطن کې یو خطرناک چې د افغان مل صاحب نظر واخلو چې بیا په ستونزه پیدا نه شي. افغان مال صاحب اوس د دغه روان وضعیت مسئول څوک ده؟ تاسو پرون حتما د مویب صاحب خبرې واورېدې. هغه ویلې طالبان د پاکستانیانو غلامان دي. پاکستان دو ته اجازه نه ورکوي چې راسي سوله وکړي. وایي رښتیا که دوی اراده لري د دې دپاره سوله وسي په افغانستان کې اول د ځان د پاکستان د غلامۍ نه خلاص کړي بیا د بیرته راسي دلته د تاوتریخوالی کم کړي بالاخره بیا سوله راځي. زه فکر کوم دغسې په داسې اساس او نازک وخت کې دغه ډول تخریش آمیز اظهارات هیچ چا په ګټه نه دي. که موږ یو بله افغان مال صاحب آقای کدامنی خوب تروریست خواندن طالبا حرف بیگانه است؟ در سطح مطبوعات بین المللی و سیاست بین الملل بله وقت متحدین طالب ها رفتن در ایالات متحده امریکا مرتکب او جنایت شدن رسما طالب ها به عنوان تروریست ها در مجامع بین المللی معرفی شدن. ما با این گپ آقای همدرد موافق نیستم که ما بگوییم مثلا چیچینی که جنگ میکنه اینجا او تروریست است پاکستانی تروریست است یا او عرب که انتحار میکنه تروریست است ولی مردم افغانستان همش فرشته های معصوم هستند. جنایت های در افغانستان صورت میگیره از طرف کسایی که شهروند یا اتباعی همی مملکت است که شما باور کنین ابلیس حیرت میمانه. وقتی محصل را در میدان شار میگیرن سر میبرن شاید که هیچ کسی از تروریست های بیرونی نبوده باشه. تروریست داخلی است. تروریست داخلی و خارجی نداره. انسان های جنایتکار انسان هایی که به شکل وحشیانه به خاطر خواست های به خصوصشان انسان ها را به قتل می رسانند
اونا تروریست هستن. ولی تخریش کننده است میگه حرفایتان. پروسه صلح را صدمه میزنه. ما نمیتونیم در مقابل جنایتی که علیه نظامی های کشور ما، علیه هموطن های ملکی ما، علیه محصل ما، علیه معلم ما، علیه عالم دینی ما اونا مرتکب میشن و ما برشان اجازه بدیم که اونا مرتکب جنایت شده برن و ما خاموش باشیم. حتی اگر در مسائل دینی هم متوجه باشیم، این فقط در مسیحیت منسوخ شده است که میگه شما وقت کس با یک طرف رویتان بسیلی زد، روی دیگه تان دور بتین. در اسلامی گپ نیست. ما در مسائل اسلامی قصاص داریم. وقتی که اینا هموطنای ما را به شهادت میرسونن، باید این زندانی های جنایتکارشان آویزان میشد. اگر مسلمان هستیم، اگر مسلمان هستیم، اگر غیر از اسلام به کدام قانون دیگه تابع هستند، خب بسم الله بفرمایند او را علنی بسازند. وقتی اینجا وقت بزرگوای ما شما هم است، وقتی ما حاصل ما را اونا میگیرن سر میبرن. بله، ما در پشتو یک متل داریم میگه وینه پو وینه نمینزل کیگی. اینا اگر خب اگر قصاص شوه، به گفته شما اگر طالبا کشته شوه، اگر انطاف نشان داده نشه، باز به صلح چه قسم برسه؟ هیچ وقت گپای عرفی ما نمیتونه دلیل در مقابل متون شرعی و قانونی باشه. ما اینجا قانون داریم، مسلمان هستیم، شریعت داریم. وقتی خدا برات میگه که در مقابل کسی که قتل میکنه قصاصش بکنی، شما در مقابل دستور خدا دستور کسی دیگه را از کی را میگیرین استدلال میکنین؟ آیا در مقابل فرمان خدا کدام فرمان دیگه میتونه بلندتر واقع شوه؟ به نظر من همون جواب قانع کننده برای تروریست ها تطبیق حکم خداست در مقابلشان. اینا باید زندانی هایشان، اونایی که مطابق محکمه محکوم به اعدام شده بودن، باید اعدام میشدن. خب یک طرف بس تکمیل. حالا خب به صلح نیاز است یا نه آقای کدام؟ به صلح چه قسم برسه؟ صلح گدایی نمیشه، صلح با تضرر نمیشه. با کشتن صلح میه، با کشتن طالب صلح با قاطعیت میشه، با اراده درست میشه، با نیت درست میشه، با اخلاص میشه. نمیشه، ناممکن است که یک طرف اخلاص بی‌نهایت داشته باشه، با معذرت، حتی به دوحه نماینده خود روان کنه، ولی اونا دروازه های خود به هیچ کسی از نماینده های افغانستان، نماینده های حکومت افغانستان باز نکنن و یکسره منتظر باشن که کرنیل ها و جرنیل های پاکستانی چی دستور میده برشان. من دقیقا با گفته های مشاور شورای امنیت ملی افغانستان در این مورد موافق هستم. بله، اونا بدون اجازه پاکستانی ها هیچ کار نمی کنند. پاکستانی ها است که از اون دوامدار اونا طالبا را مدیریت میکنه در این مسئله. خیلی سپاس گزارم، من انشالله برمیگردیم. افغان مل صاحب دما زم غوړ میار بیا پختنه تکرار کوم، اوس څوک نه غوړی چې بلاخره افغان وزنه بس سی خغلی مویب دا پلا په طالبان واچولې، ویلې دي چې طالبان د پاکستان غلامان دي، پاکستان دوته اجازه نه ورکوي. زما فاقده دغه د پدغه سی اساس او مهم وخت کې، نازک وخت کې چې د سولې خبرو روان دي او په سوله باندې او جهانی نړیوال اجماع هم رامنځته شوی ده او دنیا هم نور نه غواړي چې دا جنگ دوام پیدا کړي. د دولتي اراکینو په خاص توګه د ارګ د ځینو مسؤلینو دغه ډول اظهارات او خیالات مناسب نه دي. دا نور هم جنگ ته تشدید ورکوي، بدګماني رامنځته کوي او فاصله ایجادوي. فکر نه کوي فاصله تر دې چې یو لوړ پوړی چارواکی راځي په خبره باندې. بله، هغوی به کېدای شي هغوی به هم بیا ووایي چې تاسو نو څوک یاست، دا ستاسو معاشات څوک درکوي، دا ستاسو اکمالات څوک کوي، دا ستاسو تجهیزات څوک کوي، دا ستاسو عایشه او البسه څوک درکوي، دا تاسو راغلي د چا په زور یاست، دا تاسو ته دا موخه چا مساعده کړله غیره و غیره. صحیح. دی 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 بله. دغسی تخریشی خبری. صحیح. گوری. دغسی آغا بیزای خبری چه آغا پریشانی او بدگمانی را مستکوی مناسبی ندی. صحیح. شداده چی ورداده چی پخپلو ادبیاتو کی پخپلو اظهاراتو کې تغییر راولو. دا چې 4500 کسان خوش سوله په 1500 کسانو هم دا دنیا نه ورانه ده نه ودانه ده، کېدای شي چې هغه هم خوشی سي او خوشی کې تر څو دغه معذلې ته دغه
قضیه دغه بدبختی ته یو د حل لار پیدا سي. صحیح افغان مل سپ تاسو مخ کی ویلی چې شاید بیا طالبان وایي چې د افغانستان د حکومت لوري چې تاسو څوک یې د کوم ځای نه راغلی د چا په زور ده. د دې ځواب د افغانستان د حکومت لخوا ویل شوی. تاسو حتما د امرالله صالح خبرې به مو په یاد دي. د افغانستان د حکومت د لومړي مرستیال هغه ویلی چې موږ یو استراتیژیک قرارداد لرو امریکایانو سره، د موږ روابط تعریف شوي او آماده یو هر چا ته ځواب ورکوو. وایي طالبان د راسې د خپل د اړیکې د پاکستان سره څه اړیکه لري، د څه شي په سر یې لري، څه کوي ورته دغه د خلکو ته واضح کړي. عرض دا دی چې دلته د استراتیژیک پیمان یا د تړون خبره د تړون مخکې هم دغه دوستان د په څه شول شکل داخل سول ثانی ده. په دې باندې ټول پوهیو چې غوا توره او شیدې سپینې دي. ښه، زه نه غواړم چې هغه مسایلو ته ولاړ سم چې په هغه کې تخریش امیز اوسي یا یو طرف یا بل طرف هغه باندې خفه اوسي. بهتره دا ده چې کسالی صاحبی کبل څوکي کبل څوکي وګړي دی په دې اولس باندې طرف هم وکي چون د وګړي په دغه اردو کې په دې پولیسو کې یا په هغه کسانو کې چې نن د جنگ په خاطر اول کې قرار لري د دوی اولادونه نسته. مخکې اشاره او توسل شي دا د جنگ عاملین څوک دي. دا ټول ته معلومه ده چې جنگ د چا په ګټه دی، جنگ د غاصب په ګټه دی، جنگ د ظالم په ګټه دی، جنگ د قاتل په ګټه دی، جنگ د د د د د د هغه چا په ګټه دی چې د جنگ له عمله پیسې دار سوي دي، میلیاردار سوي، میلیونر په لکپتیان سوي دي، د ښه ژوند خاوندان سوي دي، د عزت او ثروت خاوندان سوي دي. هغوی دلته د هغوی اولادونه دلته نه مري، کوم سرباز چې مري، کوم عسکر چې مري، که حد دې طرف کې دي ورته په هغه طرف کې دي، هغه د خوار او د غریب بچی دي. نو حتی تر دې سرحده چې کله زموږ د حکومت څخه د ارګ څخه د زورو کسانو د لیست غوښتنه وسوله، د دوی سره د خپلو اسیرانو لیست نه و موجود. یعنې د دې څخه معلومه شوه چې دوی ته اصلا د خپل اسیران هېڅ ارزښت نه لري، دوی ته د خپل شهیدان ارزښت نه لري، دوی ته د خپلو شهیدانو او اولادونو او ورثه اهمیت نه لري کې درلودلی، په هغو باندې بهتره هم کړی وای، دغه مشکلات به نه ایجادولی. دا چې نن اسکر مري، دا چې نن اسقالی مري، دا څوک دی؟ دا هغه خوار او غریبه طبقه خلک دي. بنان زما په نظر باید دغه سی بی ځای بانی او فلمې په کار نه دي. اساس خبره دا ده چې د سولې لپاره اوس یو اجماع رامنځته شوی ده، یو طلایي چانس برابر دی دغه چې وخت او موقع څخه باید استفاده وسي. اگر چې زه په دې پوهېږم چې په ار کې ناست کسان اصلا د سولې سره علاقه مند نه دي، هغوی په اوله ورځ هم دا خبره کړې ده چې موږ به خپله 15 کلنه دوره پوره کوو. د دې څه معلومېږي چې هغوی د جنګ دپاره د سولې دپاره چندان ښه نیت نه لري، خو خواهش مې دا دی که دوی غواړي چې خپله دوره پوره کړي، دوی په عزت ژوند وکړي، دوی یوه ورځ د کار وکړي، خو دا یو نیک او ښه تاریخ دی، پرېږدي. بهتره دا ده چې په دې خپل ملت او خلکو باندې ترحم وکړي. کور ودان. همدار صاحب، تاسو ویلې چې سوله قربانۍ ته اړتیا لري، دا بیخي واضح خبره ده. اوس ګورئ، د افغانستان حکومت مثلا 4500 بندیان خوشې کړي، دا یوه قرباني ورته ویلی شو. کودمني صاحب وایي که هغو فکر باید د ټول سر وهل سوی وی، دم سوی وی، ځکه چې اسلام هم حکم کوي او بالاخره که یو څوک غواړي چې قوي حرکت وکړي دام حکم کوي. بین الافغاني خبرو تمامه ده. فکر نه کوئ رښتیا که د طالبانو په دغه وطن باندې زړه سوځي، یو ورځ راسي ودي وایي موږ د دغه 1500 کسو نه تیر یو، راځئ بین الافغاني خبرو ته کینو. چې معلوم شي څوک سوله غواړي، څوک یې نه غواړي. کورئ، یو دغه را په دا دوه کې چې کم تړون اوسو، تاسو به هغه دغه محتوا زه فکر کوم تاسو نه ده کتلي. په هغه کې تاسې راغلي دي چې 1000 کسان به د حکومت او 15000 به د طالبانو دوی ورته لګي. کورئ، هغه کې تاسې ویل شوي، هغه کې ویل شوي اپ ټو 5000، یعنې تر 15000 پورې کسان. هلته نه دي لیکل شوي چې احمد دې خوشي شي چې قومندان ده، محمود دې نه خوشي. نه نه نه، اوس حکومت خو آماده ده چې خوشي کړي. ما د دې محتوا کتلي ته کورئ، او دا دي کې دوی هغه حکومت ته لیستونه ورکړي دي، حکومت دوی ته لیستونه ورکړي دي، په دې کې مکمل نومه هغه خو محتوا کې نشته، صرف توافق شوی چې 15000 کس بخښي کیږي. اوس مسله دا ده، موږ د یو جنگ سره مخامخ یو، او دا جنگ باید ختم شي، او دا جنگ نور د افغانستان ملت نه غواړي. ما مخکې د ټول دا یو شل دیش کسان دلته په وا کې دي، او دا د دوی شخصي ګټو لپاره جزین سوی جنگ دی. دا نور دا کیسه باید خلاص شي، او موږ باید سولې ته ورسیږو.
ښه سوري ته چې رسیږو په 1500 بندیانو باندې دغه نو لویه مسله چې بیا بلته موږ بین افغاني مذاکراتو ته ځو، هلته پر آینده افغانستان باندې بحث کېږي، لوی حوصلې ته موږ ضرورت لرو. کله چې آینده افغانستان هلته پر نظام باندې خبرې کېږي، دلته بنسټونه خراب شوي دي، جوړښتونه خراب شوي دي، پر دې باندې بحث کېږي، ښه دا نو بیا په 1500 نفرو باندې دونه مسله شاته کول وزګوره. څو میاشتې ستا یاس ولګوره، اوس باید ګوره څو میاشتې ستا مخکې د شپږو میاشتې یادونه وکړه، څو میاشتې دا چې بین افغاني مذاکرات مشتلی وای، دا څو میاشتې شوي دي په دغو کې چې هر چا د دغه بین افغاني مذاکراتو په مخ کې خنډ شوي دي او خنډ جوړ کړی دي، هغه د دغو کسانو دا اوس کوم مرګ ژوبل چې کېږي د دې مسؤول هغه کس دی. بس به راټول کړو، ګورې یوه اندېښنه ستا، هغه اندېښنه دا ده لا معلومه نه ده سوله کېږي دلته که نه کېږي. اوس ګورې که مثلا سوله کېږي، فکر وکړو شپږ میاشتې طالب حکومت په دې باندې ضایع کړي چې 1500 کسه ورخوشې کوم نه ورخوشې کوم، اوس که رښتیا سوله کېږي خو طالب دې وایي پرېږده دا شپږ میاشتې پاتې شو، دا لس کاله دغو خلکو په زندان کې تېر کړي، دوه میاشتې نورې ګوره یو مخکې مې خبره ته وکړه چې یو پردی جنګ و، امریکا راغله دلته یو شعار ورکوي توریستان افغانان د دې نامه سره بلد نه وه، موږ افغانان هم دا دغه ونه کړل، یو دلته یو نظام جوړ سو او دغه حکومت او نظام دا اوس موږ تاسو وینو که دغه صلح نه وي، ګوره دا صلح نه وي، دغه اوس دغه نظام د دغه څومره غټ مشکلات دي، فساد پکښې اوج ته رسېدلی دي، ملت حمایت نشته، لوی لارې بندې، بېروزګاري اوج ته رسېدلې، یعنې په دغه ګوره زه درته وایم، موږ دلته یو بنسټیز تغیر ته ضرورت لرو. بنسټیز تغیر دا دی چې دغه جنګ چې دا مژده جنګ دی دا باید ختم شي، موږ باید سولې ته ورسېږو. ښه، موږ چې سولې ته رسېږو دا یو څه حوصلهمندۍ ته هم ضرورت لري. په 1500 بندیانو باندې دونه مسله شاته کول دا نه دي په کار، یو پر بل باندې ټاپې نه دي په کار. ته دغه د محیب صاحب خبرې چې دا په پاکستان دغه دي، پاکستان خوا دي، پاکستان ته مو دغه ورکړه، غزن تار مو ورکړي، پاکستان سره خو تس هغه دی دغه وکړه، د پاکستان سره دا اوس معامله روانه ده، پاکستان په راوڅ کې دی، په دغه اوس په دغه حکومت کې په دغه نظام کې چې پاکستان ګوره دا شعارونه نه دي په کار، ملت په دغه شعارونه پوهېده. څوک چې د ایران په وړاندې دلته شعار ورکوي، د پاکستان پرې ورکوي، د تورست په نامه، دا د شخصي ګټو شعارونه دي. ملت پوهېږي، ملت د افغانستان ملت سوله غواړي چې هر څوک په ضد ودرېږي، دا ملت پاڅون هم کوي. خیلی فشرده آقای کدامنی، حالا حکومت را میبینین نه امنیت کس را گرفته میتانه، جنگ حال درون شهر کابل صورت میگیره، نه هم به کس کار داده میتانه، نه هم صلح را اجازه میده که تامین شوه. چی شوه بالاخره راه حل؟ مردم کشور ما شرایط حساس را پیش روی داره. گفته شما کاملا درست است که حکومت برای همه گی نمیتانه تامین امنیت بکنه. ما دورا داریم، یا تسلیم شدن به گروه های تروریستی، تسلیم کردن قریه ها، ولسوالی ها و ولایت های ما و به گردن انداختن حلقه پاکستانی ها و کشورهای دیگه که از تروریست ها حمایت میکنن، یا دفاع از مردم ما و نظام. ما حکومت تنها نگفتیم، کل نظام درست. در حکومت مشکلات زیاد وجود داره، اگر فساد است، اگر رشوت است، هر کدام ما به نوبه خود مهره از دستگاه کلان حکومتی بودیم که یا نقص در ما بوده، یا ما بی‌ظرفیت بودیم، یا کم توجه بودیم، یا تعهد ملی نداشتیم. بنابراین همه ما مقصر هستیم در خرابی های حکومت، کسایی که در نظام هستند. حال ما اینمی وضعیت داریم، دفاع میکنیم از کشور خود، مردم خود و نظام خود، یا تسلیم میشیم برای اصلاح حکومت تلاش کنیم. درست. اگر در حکومت هر حیب وجود داره، ما برای اصلاحش وجود داریم، نه ای که ما نظام و کشور را تسلیم گروه های تروریستی کنیم. و خیلی واضح است که قناعت بتیم خدا که جنگی که در افغانستان وجود داره، طرف حق کدام است، طرف باطل کدام است. صلحی که همیشه ما صلح استقبال میکنیم، اما جنای حق و باطل باید شناخته شود، تا ای که بدون شک پروردگار قضاوتش داره، اما در پیشگاه مردم افغانستان و تاریخ این کشور باید ملامت و سلامت درست. معلوم باشد. تشکر مردم حتما قضاوت میکنن. دیر ثانیه فرصت لرو افغان مل صاحب تا سروسته خبره. زما په نظر د ځینو چارواکو اظهارات چې وایي مخالف طرف د چا سره د پاکستان سره تړلی دي، زه وایم چې دا پاکستان ته د سیمې خاردار اجازه چا ورکړله، پاکستان ته په تورخم کې د دروازې د جوړېدو اجازه چا ورکړله، افتتاح کې یې څوک موجود وه؟ پاکستان د افغانستان ته څو سوه کیلومتره رادی خواته خطونه کش کله، حتی دا دی نوی دروازه هم جوری کله، دا دی اجازه و موقع چاور کله، دی بانی بابا اصنه کو دغه خبری توله اغا قسم شعاری خبری دی او دا اغا چی دی چی نور اولس پا دغا سی مسائل رو کنو بانی چندان
نغولیږي او په دې باندې وسار څو پوري شلار او به تر لاره داده چې د سولي د فار عملی ګامونه واخیستل سي قرباني ورکول سي دا چې څلونیم زره کسان خوشی سوله به تر داده چې دغه پین متباقي کسان هم خوشی سي او صالح صاحب دی خیر دی کده صالح صاحب اولادونه یاد محیب صاحب یاد نور دوستانو کو فامیلونو او دوستو کورونه او اولادونه مسؤون دی خارج د باندې دی دغه داخل کې دی هم څوکمري او څوک و کړیږي څوک زوريږي څوک دردیږي دا دی هم خپل اولادونه سلامت کور ودان ډیر زیات مننه سلامت دی باندې سره هم وکي تر پای پورې خبرونه کې سره مال لطفا مشکلات نه د سول پولاندي مشکلات نه جوړي په دې ملاته او خلګو دی یو څه طرف هم وکي ډیر مننه کور ودان چې خبرونه کې تر پای را سره مال وي تاسو نه مننه چې په دې باس کې را سره ګډون وکړ تاسو هم تشکر کې بس مور دنبال کردین تا بعد خدا نگهدار.